وانت كافر اذا كافر انت كافر اذا كافر مسلمان بمون يسومي انت حيوان اذا حيوان انه انسان بمون يسومي هذا انسان دي فتوه مداخله وطن رانكو لوتي دي فتوه مداخله وطن رانكو لوتي زتا باي متتا باي نو ودان بمون يسومي سیال سره میدان کې لږ د خپل حالت تزیر شو ته پریوته زه پریوته پهلوان په نوم څوک شو